د پاتې باران دی ناول دوهمې برخې ته مو هرکلی کوم په دې هیله چې د زړه په غوږونو یې راسره واورئ. په تیره برخه کې غزن زمرک ته وویل چې که زه خفه یم نو بیا د غم او د ښادۍ د دې ګډون پایله به څه وي؟ زمرک ځواب ورکړ چې ته خفه یې، د سیند دا نغمه به دې له زړه نه د خږبان ټول ګردونه لرې کړي او خوشحاله به شې. زمرکه ته چې څه وایې له یوې زاویې نه ښه وایې، خو زه فی الحال دا نه غواړم چې فطرت ته تسلیم شم. زه به هله له فطرت خوند واخلم چې د خپلې جذبې او تخلیل په خم کې رنګ کړم. هغه مسکی شو او راته یې وویل تېره اونۍ دې د فلسفې کتاب څه واخیست چې اوس په غمونو کې ښکلا لټوي. سمه ده چې ته فطرت په خپل رنګ کې رنګوي، زه به په غوږونو کې ګوتې ورکړم. ته د غره نښترو ته اواز ورکړه چې ټول سرندې شي، اوره بیا د ویر او غم سندرې. زمرکه فطرت تر موږ ډیر فالوان دی، صرف په خیال کې مو پریوز بره دی. د حقیقت په دنیا کې زموږ نه بلکې د خپلو ثابتو قوانینو منونکی دی. ښه که ته خپله دنیا په خیال او تصور کې جوړوي نو ما خو بیا تیری وکړ چې ستا د خیالونو دنیا مې ړنګه کړه. زمرکه له دې فلسفو به تیر شو، غور به وکړو چې اوس کول څه پکار دی. په مسکا یې راته وویل سمه خبره دې وکړه، له دې ځایه پښې ویستل پکار دي. زما هم خوښ نه شو، منحوس غوندې ځای دی. ما او تا پکې ډزې وکړې، خو ځه خیر بلا وه او برکت یې نه و، هوایي ډزې وې. زمرک خبرې کولې چې ناڅاپه یې له خولې ووتل وزرې خو نه لرو چې والوځو او د ټولو هسکو غرونو ننداره وکړو، خو پښې لرو چې والوځو او د ټولو هسکو غرونو ننداره وکړو. خو پښې لرو زه چې د غره سر ته وخیژو، دا سیند به له هسک ځای خامخا یو داسې سپین خامار ښکاري چې له ډېره ځنونه به یې خوله زږونه کوي. خو زه وایم چې د خامار پر ځای د چنچڼو نغمې واورو. غوږ شه، د پورې غاړې نه د رباب اواز راځي. مطرب خپل فریاد ته څومره ښکلې د نغمو جامې اغوستي. زه چې نن له دې کلندرانه بنډار نه فیض واخلو، ښه چې راتلونو له حجرې مې رباب راخیسته منع دې کړم او اوس دې د نغمو زنځیرونه زړه راکاږي. د ټوکې په انداز مې ورته وویل ته مې ځکه د رباب له راوړلو ایثار کړي چې دروند نه شي. زه خبر وم چې په سوات کې ربابونه ډیر دي، ساړه مو کنګل کوي. زه چې ورځو، زمرک راته وویل که ورځو هم خو څه حال به یې راوباسو. زمرکه د رحمان بابا دیوان خو راسره نشته چې په پال پرېکړه وکړو. نوره ستا خوښه، د ګوتو ښکیل راسره کوي او که شعر وخط ولو. ځواب یې راکړ ناشنا، یو کاڼی راواخله او د هغه کمره بیخ کې د ولاړو اوبو منځ ته یې ووله. که څپې تر کمره ورسېدې ستا او که نه زما خبره به منې. ما هم کاڼی راواخیست او اوبو ته مې وویشت. ښه وه، څپو یې کمره ته خوله ورکړه. زمرک نه بل جواز درلود او نه بل ځواب. راسره روان شو خو بیا هم د خپل شوخ فطرت نه مجبور و. ویې ویل چل دې وکړ، خو زه خیر دی. ما درته د کاڼي وویل تا د نر زوی هم داسې درغنه راواخیسته چې په عمر به دې نه وه جګه کړې، هسې نه نوم یې درته ویستی وی. په خندا مې ورته وویل نه، زه بیخي روغ رمټ یم، چابک د رباب محفل ته درځه. په دې خبره ما او هغه دواړه په خندا شو او د رباب بنډار ته ورغلو. بنډار ښکلی و، کلیوال سیلاني و، یو لویه کېږدۍ یې لګولې وه. د رباب او منګي غږ په غرونو کې داسې انعکاس کاوه لکه ټول فطرت چې سندره وایي. د کېږدۍ په منځ کې اور بل و او څڼورو زلمو ترې د اتڼ ځنځیر تاو کړی و. حیران خو هغه وخت شوم چې زمرک رباب په غېږ کې ونیو او یو ځل بیا له سره یې د سوات غرونه له نغمو وپنځول. بنډار پای ته ورسېد، د هوټل پر لور راهي شو. زمرک ته مې وویل اشنا هره ورځ به دې رباب کاوه، نن مې ومنله چې په زړه کې دې جوش او په ګوتو کې دې کوډې دي. زړه خو مې غواړي چې پس له ننه دې ادم خان وبولم. نه اشنا ډېر پام به کوي، زه د وخت له درخانۍ ویرېږم، بلکې سخت ویرېږم. همدا خپل نوم زمرک مې په سر سترګو قبول او منظور دی. ښه
ماته به رباب را زده کړي. هو خو هله چې درخانۍ پیدا کړې بس داسې وګڼه چې درو مې موندلې او خانۍ ته لا ورځې پاتې دي. مطلب دا چې د رباب تنه دې موندلې خو تارونه ورخېژولې پاتې دي. خو ګوره کله چې ما د خیال جان استاد نه رباب زده کول پیل کړي وو ګوړه مې ورته ایښې وه په داسې حال کې چې درخانۍ مې هم نه درلوده. ته خو یې د درخانۍ لپاره زده کوې په ګوړه کار نه کیږي. د شاتو بوتل به راته راوړې بنده ته منظوره ده. ښه اوس دا راته ووایه چې درخانۍ بیبي ده چېرته؟ دا به درته وایم خو هله چې رباب را زده کړي. زمرک مسکی شو ویې ویل ځه دا د انتظار غرب هم په اوږو واخلم. پوره استاد یې مجبور یم چې اوس زر تر زره درته رباب در زده کړم. دا کار خو در په غاړه دی. خو زه چې اوس هوټل ته ځو دا هوټل کوټې ته چې ورننوتو زمرک په خپل کټ کې وغځېد. ما تلویزیون روښانه کړ. ایله مې ورسره پام اوښتی و چې زمرک په کټ کې اړخ بدل کړ او راغږ یې کړ. غزنه وغزنه ځواب مې ورکړ. هن بیا دې څه په زړه کې راوګرځېدل؟ هسې ما ویل چې خوشحال بابا پیژنې او که نه؟ هو څه ناڅه یې پیژنم خو دلته د خان موصوف یادولو ته څه اړتیا وه؟ اړتیا دا ده چې دا مهال زه او ته دواړه په سوات کې یو او خان بابا د دې سیمې په اړه د سوات نامې په نامه منظوم کتاب لیکلی دی. یو دو بیته یې راته یاد دي. تر کابل نه هوا د اوړي ښه ده، د کابل هوا ترخه ده، دا خوږه ده په هوا کې د کشمیر په آب و رنګ دی. حیف دا چې کشمیر ارد دی سوات تنګ دی. زړګیه زه چې لومړی ځل سوات ته راتلم د پښتو له ښوونکي مې سواتنامه اخیستې وه او د هغه وخت له سواته مې ځان خبر کړی و. پاتې شوه دا خبره چې خوشحال بابا د سوات او کشمیر ترمنځ ورته والی لیده. نو ما خو کشمیر نه دی لیدلی خو چې خوشحال بابا وایي خامخا به همداسې وي. ته یې منه خو زه د خوشحال بابا په جغرافیه پوهنه شک لرم. نه منم چې د سوات هوا دې تر کابل خوږه وي. ګوره ګیلمن کېږم څلور موسمه دي. خوشحال بابا وایي چې په اوړي کې د سوات هوا د کابل له هوا خوږه وي. معنا دا چې په نورو موسمونو کې د کابل هوا په شاتو لړلې وي. په همدې خبرو زه او زمرک دواړه په خندا شو او بیا مو سره پرېکړه وکړه چې د جغرافیه پوهنې په اړوند په همدې خبرو خبرې پای ته ورسوو او د خوب جزیرې ته د تللو هڅه وکړو.